الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمد عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حجبت النار بالشهوات وحجبت الجنة بالمكاره أو كما قال عليه الصلاة والسلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين سلمانانو یو حدیث مبارک ماستا سمخ تداغی تلاوت کو حدیث ترجمہ و مقصد دارے کہ جہنم تا رسید اللہ پا خواہشات و سرکی کل سڑی دا خواہشات و اتباع کی دی پا جہنم تزی جهنم باندې د خواهشاتو پرده پرته ده او په جنت باندې دا د مشقتونو د عبادتونو د سختو هغه پرده پرته ده تو مشقت برداشت کی د الله بندگی کې په دین کې قسمه قسم تکالیف را دي استاد نفس نه خلاف مجاهدوی او باغی ته عمل کې نو د جنت لار دی نیولې ده او دغه پرده په دغه مشقتونو سره تا کولو شي او د دې برکت کته ځان مشقت نه خلاصې نفس په هر تقاضا رواني نو دغه د جهنم چې کوم پرده ده به تاسو کولاویږي او داخلي دل به د جهنم په دروازه وي دا دوه خبرې نن خلق ځان له اسباب د راحت ګوري قسمه قسم گناہوں کے خلق مبتلا دی
خواہشات نفسانی ہر خواہش د نفس لګیا دی پوره کوي او په دې دی نه دی پویا چې ځان دا جهنم اسباب تیارو دا لوبې او تماشې او دا څه چې دي اگر چې مخکې زمانه کې و خلک د غلوب او تماشو له بازارونو دتل او هلته بیا خپل خواهشات پوره کول ولیکن الله دې معفو کړي نن هر سړی په کور کې ناست دی او هغه خپل چې څه به دی بهر ته هغه د په کور کې پوره کېږي دته بچو له هغه اسباب راوړي دي او په دې دا بدبخت نه دی خو چې دا مې د جهنم سکروټې دی کور ته رادننه کړي د جهنم سکروټې مې کور ته راوړي دي او کور کې مې ږدلي دي اوس خو دننه کمره کې ناست دی او ګناهونه کوي او خپل چې کوم دی د نفس خواهشات پوره کوي ته چې به د مخکې کوشش وکړه او ته به ورپسې هغه د کور کې اوس میلاوي دې ځای که نه ده هر کور د دې مردارو ډک دی که نه دی ډک د دې نفس مثال مولانا روح صاحب لیکي او قصیدې برده والا موي وی د دې نفس مثال په شان د ماشوم دی چې دا ماشوم ته د پيو تقاضا وي او ته هر وخت پی ورکې او ته دې ته ورجره دا ماشوم په دې پيو په ډېر جاړي او راشه د سینې نه نکټو بس مکو چې دا پیس کینو بس غټ شومم بیا دا غتیز غواړي او کنه دا ماشوم ته دغه پيو نه په خپل موده کې چې کوم دغه مقرر د الله مقرر کړی او هغه موده کې تا د ماشوم د سینې نه کټ کړه سټې و ګوره خو بده و جاړي تکلیف په ورداش کې خو بیا وروسته د معاملې سمد بیا دې دغه څه نه غواړي بیا د خوراک او د نورو څیزونو تقاضا کوي د دې نفس مثال داسې دی چې دې په ګناهونو باندې اموخته او کته د راحت ته ګوره چیرې دې کې زما د نفس راحت دی او په دې زما د نفس خوشحالي کې نو راشه بس قوما راشه پریتا نبی رحمت الله علیه لیکلي دي مثال داسې دی لکه یو سړی باندې خارق لګېدلی وي او دې ځان اغازې ګرئ او ته ورته لکه دا مګر وا بیا به وروسته تکلیف خو دله دغه ټیم کې دا خارق دا ځان ګرول دا ولا خون ورکوي او دی لګي او استاد خبره دی ونه مني نو څو وخت بعد به غزې زخم کړی وي او غزې بس وځي سوري وګنه او زخم نو یې مخکې ته مزور کول او اوس پریشان د دې ګناهونو مثال داسې دی بس چې بیا وروسته د انسان زړه کې بېچیني ده سکون ختم هدایت ساته نن هر څه شته خو مسلمان نن د چین او د سکون نه الله محروم کړی دی مسلمان کافر خو پرې راځي کافر هو دې محرومه دا ضروری نه ده چې د نفس هر خواهش تړي پوره کوي او د نفس هر تقاضا به روانه که د هر نفس هر تقاضا زی نو حجبت النار بالشهوات بیا به جهنم ته سیده کوي دا یورپ نه دی بدی کې هغه ته هر قسم ازادي حاصل هر قسم باغی اوسم بي چین دي سکون ورته نشته خودکشي په ګډيري د ټول نزيات خودکشي دا په یورپ کې دي د ټول نزيات پاگلخانه دا په یورپ کې دي صرف په نیویارک شهر کې شپږ سوه پاگلخانه لګېدلې دي شپږ سوه پاگلخانه قائمې دي په نیویارک شهر کې د امریکای په یو شهر کې
هلته 600 پاگلخانې ستا په پاکستان کې 600 نشته ځکه دلته څه بعضې خلکو د دین سره تعلق شته سره تعلق لري نو دا ولې هغې د هر قسم سبب اسباب مهیا دي ولې لیوني ولې هغې چې کوم دی خوب بې ارامه دی هغې ژوند دا چې کوم دی د عذاب دی ځکه دغه څیزونو کې سکون الله نه دی ښې د دنیا په اسبابو کې الله سکون نه دی ښې مسلمانانو ورونو دین باندې عمل کول اگر چې دا ګران کار دی خدا بیا وروسته تا ته سهولت دی د جنت لاره دې نیولې ده زړه ته به دې سکون ملاویږي په دې او نن زمانه ټوله چې کوم دی تاسو وګورئ معاشره د خواهشاتو نستیانیو نه ډکه رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایلی وی یو وخت به داسې راشي زما په دې امت باندې چې علانیه زنا وکړي ښکاره به خلک زنا کوي وی په هغه زمانه کې به د ټولو نه نیک انسان هغه وي نیک چې هغه راولېږي او دا به ورته وي چې لکه دا خو د لارې منځ دی دا به ورته نه وایي چې دا ګناه کوئ تاسو دا غلط کار کوئ تاسو دا ورته نه وایي وی ټولو کې به نیک انسان دی چې ورته وایي چې یو طرف ته سیټ ته دا ګناه کوئ بس ګناه خو کوئ خو یو طرف ته یې کوئ نن هغه زمانه تقریبا موږ ولیده موږ ته وښودل دې معاشرې پوهېږې په خبره دې معاشرې موږ ته هر څه وښودل رسول الله مبارک چې څه فرمایلو هغه ښکاره دي دې ته یې څنګه نه ده لکه ښځې هنر په روډونو نه ګډېږي لکه زنا خو په څو څو قسمه ده د سترګو زنا پیغمبر علیه السلام مبارک فرمایي سترګې زنا کوي غوږونه زنا کوي لاسونه زنا کوي خپې زنا کوي دا ټول اوس د سترګو زنا څه ده زنانو ته قتل غیر محرم زنانه دي اجنبي هغې ته قتل دا د سترګو زنا ده او دا دومره خطرناک عمل دی چې علما لیکي پیغمبر علیه السلام مبارک هم فرمایلي چې چا نظر ښکته کو او د خپل ځان د ګناه نه وساتو اجنبي زنانه ته ونه کتل وجد حلاوت الایمان په دې زړه کې به د ایمان خوږوالی دی محسوس کړي خو که چا دا خپل نفس کنټرول وي دا دومره یو سپېره کار دی چې اکثر اخره کې سړي دنیا نه ځي نو بې ایمانه ورته لاړ شي ډېر داسې واقعات کتابونه ذکر کړي ډېر داسې واقعات چې هغه یو کس و زنانه دې تپوس وکړه د یو د لارې نو د هغه زنانه سره خیانت وکړو دوکې ورسره وکړه هغې ورسره بیا دا سیاست وکړو چې یاره ته څه د خوراک انتظام وکړو بیا چې ته څه ویې نو هغه چې بازار ته لاړ نو ښځه ووته لاړه د کور نه دې چې راغې زنانه نه وه بیا لیونی شو تر دې چې کله مړ کېدله خلکو ورته کلمه وایه او هغه به هغه زنانه زوتوله دا وریاد ساتئ نن زمونږ سترګې زنا کوي ته یوه ټوله معاشره د زنا نه ډکه ده غوږونه زنا کوي د زنا خبرې اورېدل د زنا ځایونو ته تلل نوې علانیه زناګانې به شروع شي پیغمبر علیه السلام مبارک فرمایي لکه چې اختر شو تاسو ته ما ویلي پیغمبر علیه السلام مبارک فرمایي العید لمن خاف الوعید ولا لمن لبس الجدید اختر دې ته ویل کېږي چې ستا په زړه کې د الله نه یېره وي د خدای د عذابونو نه یېرېږي العید لمن خاف الوعید خوشحالي د هغه چا دپاره ده چې د ده زړه کې د خدای یېره وي د دې انسان اختر دی اختر دې ته نه وایي چې نوې جامې دې واچولې وې چې اختر دی نو هسې سړی حیران په دې شي چې نن د مسلمان معاشره د مسلمان لور خور د مسلمان بچي هغه نن په روډونو باندې ګډېږي ښځې او نر او دا کم حرامیتوبونه او کمې ناروا کارونه وشو په دې اخترو کې ته وګوره دې خبرې دا د مسلمان معاشره ده زموږ نه غیرت چېرته لاړو پوهېږې په دې خبره باندې کور کې بې غیرته ناست دی او لور دې په داسې لباس کې ګرځي او بار وځي څه لري څه چل دی
چکر وړي کله کالام ته کله یو خو کله میلو ته کله کندراتو ته دا مشره د مسلمان او بیا هغه چې کوم اعمال کیل ته بیا ایوب ته کوم سترګي وای دا یا ساته د نفس خواهشات کومه او تاسو وایي چې به نفس هر خواهش ته پوره کیږي نو دا پوره کیدو ولا نه دي او ته به بېچینی چې واقعي خو بس سبا دا تاسو موږ وایو چې را موږ نه احساس ختم شوی د دین او د ایمان چې کومه تقاضا دا زمونږ نه ختم شوی ده آج ته بل دا هغه په شان سرونه نیولې دي کډوان را نه جوړ شي په دماغو کې سر کې دماغ ورشته نه او نه را باندې خبره اثر کوي دا الله جل جلاله د دې انعام دا بدله پکارو کدا مونږ چې څنګه وکړه دا خدای سره دا معاملې پکارو الګا چې دا مونږ کوم معاملې روانه کړې دا رب سره هغه تا د معافی اعلان وکړو چې ته مو بخل تاسو د ما خیال ساتي ما مر اوسه کوي حدیث مبارک دی علماء ول تویلی بیانونو کې اکثر په ورځ به تویلی د دې دا تقاضا وا دې سره دا څه معاملې پکارو چې خدای ته ما د دې خبرو کړ چې تاسو مونږ به سی بزان بربند او چې سم زلغواړي کوو خوش به خبره نو بهرحال پیغمبر اسلام مبارک فرمایلی وی ټول نیک انسان باغی نو خلک خدای ونر غړي کې ته دا ویل چې مکو دا ته چې دا ګناه ده دا ته څو ګوي راکې نشي ورته ویل بلکې دا کوي سړی ډېر تکلیف او ته څو یې لکه یو طرف ته شلارم بند کړي دا چې وته وي کنه وي خدا ورته نه وي چې دا ګناه کوي وي ورته دا حدیث رښتیا شو کو رښتیا نه په معاشره کې او دا غنور لوبو بموینه دا روس کو وخت روان چې کوم د خلکو نه پیدا کیږي کنه دا خبرو په منبر نه غو خدای ته کومه پیغمبر علیہ السلام مبارک فرمایلی دي چې سړی کور تراشي کنه نو دې کلمه وي کله نو ویله کلمه نو شیطان وای چې د شپې ځای مې لوټ بیا چې دې خوراک د کینو بسم الله الرحمن الرحیم نو وي نو شیطان به روټه کې هم سره شریک شي بیا چې دې واده شادي شوده وي شادي شوده واده کړي او دې خپل جنسي تعلقات په حلاله طریقه پوره کوي د خپل کور والونه او دې اعوذ بالله نو وي وې درې کسان په دا ټیم کې چې کوم دې د درو کسانو نطفه تیاریږي دا ماشوم د درو نطفه تیار شي د شیطان نطفه ور سره دنه لاړ شي د زنانه او د سړي د درو نطفه چې د انسان تیار شي مو عبدالحق صاحب فرمایل وې دا اوس معاشره چې دا ټول تاسو ګورئ کنه ټول ډمان دي او ټول سره ځلان دي او ټول معاشره د ډمانو ډکه ده او هر سړی به حیاي کې روان دي دا غي اصل وجه ده اوس کو تاسو له قسم درکم قسم په وای ک تاسو لم کریمه درځي او یا تا ټیم کې تاسو کلمې وای نه درځي ده سپینګری تاسو کوم کنه دا ټیم کې تعالی کلمه درځي روټه ته چې کینه کلمه دی وای ده کور چې داخلي کلمه دی وای ده یا دا ټیم کې تا کلمه وای ده ورې درځي ده لکه نه درځي ده او مفتیان څومره دا یو اهم خبره ده کنه اهم خبره ده په خبره ورسېږي دا د دې تاسو نه خبره چې ته علماء نن تاسو کړی چیرې مولوی صاحب زمانه کاله اسماله څه پکار مشوره راکا زماره رهنمایي کولې دم دانه کا دي ته وایي چې بس تا د زوی واده دی او ډمان دراغوستي دی او خځه ونر ګډ کا او بیا خوشکرو چې په خلکو خبره بس خبره ختمه شو نه کا دي ته وایي دا نکاح دا خو عبادت د هر څه حل په شریعت کې دی او هر خبره شریعت بیان کړی دا واده دی کو داسې طریقې سره واده کې داسې طریقې سره وکور کې جون تیرې دا ټول خبره شریعت موږ تاسو ته خو دې خو شریعت ته موږ ځان خبرو موږ تاسو چې د علماء سره په دې جون کې ناس تکړه دا یاره د دې مسلونو ځان ته پوس کړی دی لکه ډیر دا چې هغه د غسل فرض هم نور دي که څنګه تاسو کوم چې را پاسه ماته د غسل فرض بیان کې نو سو هم کدل درځي ده او چې کینې نو په علماء پسې څه وایي تاسو په ایمان وایي ځای په علماء پسې څه کې وایي که نه وایي که په دې علماء باندې خپلې خولې نه پاکوئ تاسو نو چې ته نو دغه شانتې به نو همدغه خر به او خره به درنه پیدا کېږي څرګنده خبره علماء سره خو ته کینې نه هغې پسې سپکې وې نو دغه شی به درنه جوړېږي دا یاد ساتئ یهودو کې دا خبره را پیدا شوې بے حیائی پکې رااله دمپوب پکې راغی
عیاشي پکې رااله، زناکاری پکې رااله، بدکاری پکې رااله. دانیال علیہ السلام هغه زمانه کې پیغمبر ورته وی ګوره سم شي، دا غفلت پرېږدې، ګوره د خدای عذاب به د باندې راشي. بني اسرائیل یو ګز دا خبره نه اورېده، یو ګز یې ته تیار نه و چې دا ته موږ ته څه دا موږ نه منو، دې ته نه تیار یو. ډېر واز او نصیحت یې وکړو. د خدای شان ته وګوره، الله بې بخت نصر بادشاه دا مقرر کړو بت پرست و، هغه پې الله مقرر کړ. چې راغې په لکونو ښځو عزتونه یې لوټ کړل، په لکونو ښځو، او یا در خو یې سره پې قیدیان کړل، او یا در یې تیموردار کړل. په بیت المقدس کې خنزیران حلال کړل، هغه ګندګي په بیت المقدس کې واچوله، او ډېر انتهایي عذابونه ورته ورسول، تر دې چې دانیال علیه السلام هم په هغه قید کې لاړ، د بني بخت نصر بادشاه په قید کې لاړ، او یا زره ورسره نور کسان دي چې جیل ته لاړ ورسېدل. هغه ورته یې دا ستمان دی چې سم شي، ورته د الله عذاب به راشي. مونږ خو انتظار کوو چې عذاب به کله راځي، مونږ په دې انتظار ناست دي. ګورئ توبه نه وباسو ورکه ژوند سمو ځان له یاره د خپلو بچو د اصلاح فکر کوو. نه مونږ په دې انتظار چې د عذاب به اوس کله راځي، او بیا چې کوم دی به دغه هم کوو، تفسیرې هم پرې کوو، فلاني ځای کې سیلاب راغی، فلاني ځای کې زلزله راغله، او دا چلو شو دا چلو شو، تفسیرې پرې کوو. یاره نه راځي، زړونو کې قسم په خدای دی که یاره راځي. بهرحال هغه ورته اوس خوی سم نه کېږي. اوس چې تاسو ډېر هم څه وایې راځي حل نه راوځي. بس اوس توبې خبره ختمه شوه چې کوم ټیم د سمېدو هغه تاسو سمېدی نه، الله د باندې عذاب راوست. دا عذابونه به راځي په قسمه قسم شکلونو کې. دا یاد ساتئ، کله به یو شان عذابي، کله به بل شان عذابي. دا مو وایئ چې د دې نه بعد زمونږ باندې ښه ژوند را روان دی. قسم په خدای دی که زمونږ او ستاسو ژوند دی نه بعد ښه کېدو والا دی. ګورئ دا د ایماني خبرو کوم، د قرآن او د حدیث په رڼا کې وخت چې تېرېږي نو په دې معاشره کې زمونږ او ستاسو د نیکانو خلکو ژوند به کم از کم تنګېږي. بدکار انسان به پکې خوشحاله وي، بې حیا انسان به پکې خوشحالي، خو د یو نیک انسان، د یو عزتدار انسان ژوند په تنګېدو باندې روان دی. ګورئ پیغمبر اسلام مبارک فرمایلی دي آخر زمانه کې په اسلام باندې عمل کول دا ورګران شي لکه بل ډیوه چې د لاس کې نیولې او طوفان دی، او په طوفان کې سړی بل ډیوه وړي یو به لکه داسې به د ایمان او داسې په اسلام باندې عمل کول خلکو ته ګران شي. نیکان خلکو ته به داسې دا ژوند تنګ شي په دې دنیا کې. هغه معامله شروع ده تقریبا، بار د وتو شان نشته، چا سره د ناستې شان نشته، ټوله معاشره د ګناهونو د بې حیا ډکه ده. بهرحال بیا دانیال علیه السلام خو پیغمبر و، بیا هغه بادشاه خوب ولید او د هغه خوب په وجه باندې بیا هغه قیدیان هم راخلاص شو، او هغه ته الله ډېر لوی عزت ورکړو. هغه تفصیل کې نه ځمه، په هغې ټیم لګي. خو بهرحال مقصد د خبرې زما دا دی چې دا ټولې خبرې چې انسان وایي زما هر خواهش دې پوره شي، دا نه پوره کېږي. ګورئ دا د جهنم لار ته نیولې ده. وحجبت الجنة بالمکاره، جنت په مشقتونو کې پټ دی چې څومره مشقت برداشت کوي جنت ته ورسې، د جنت لار به نیسي. خو دا ټولې خبرې مولانا روم ته وي محبت سره تعلق ساتي. دا د ټولې خبرې د محبت سره تعلق ساتي. څنګه ګوره تاسو ګورئ، یو زنانۍ ماشوم بچي وي، ښه کافي یخني وي، ماشوم امتیاز وکړي، امور یې پاسي په هغه یخنۍ کې، هغه ماشوم ته بستره هم وچکي، کپړې هم ورته واچي نورې. کاغذ دا وایي چې یاره زما دا خوب خرابېږي او راشه به زه وده شه، نړۍ کې دا یاره لکه دا ماشوم به د یخنۍ کې داسې پاتې شي بیمار وشي. نه هغه د هغې ماشوم دپاره تکلیف برداشت کړي. اوس یو زنانه د هغې بچي نشته او هغه وایي چې یاره ډاکټرانو پسې ګرځي او په دې عاملانو پسې ګرځي، فلاني ځای کې عامل دی، فلاني ځای کې دا چل ګرځي، په دې کې ډېر ګڼکفانو هم وي. بهرحال مقصد دی خو دې ته یو څوک وایي چې دا خدای باندې په بچو څه کې دا مشقتونه پکې دي، دا به څه وایي تا ته؟ هغه وایي دا ټول مشقتونو ته تیار یم چې خدای ماله بچي راکړي. دې بچي سره محبت دې په زړه کې. تنخوادار وګوره که نه، یو سړی تنخوا لي، نو تاسو خیال کړي وي چې د چوټۍ ورځ دي د سهار جمعې مونږ نه کوي، خو چې کله د نوکرۍ ټیم دی نو دې سهار وختي وځي او ماښام راځي. ګوره د خوب دې خوب پرېږدي، یخنۍ ګرمۍ ته نه ګوري. بعضې پکې داسې چې بچي ودي او دې وځي چې هغې هم هغې ودی لکه شپه ورځ د ده بار وي. د دې تنخوا سره د ده محبت دی چې هره میاشت پاس به دومره 100,000 لس روپۍ ملوي. نو دې د دغې 10 او 100 روپو دپاره خوب پرېږدي، ګرمۍ یخنۍ ته نه ګوري،
زمیدار کاکا وګوره په ژمي کې ورته بخار آسان وي، په ګرمۍ کې ورته پاڼه ماتول آسان وي، په ګرمۍ کې ورته مارشنګ کول آسان دي. دا ټولې خبرې ورته آسانې ولې آسانې دي؟ د دغې څیز محبت په زړه کې پروت دی که نه؟ که دغه شی محبت نه وي نو بیا ته کولی شو لکه نه شو کولی. مړی کوم نه شي کېږي چې ستا په زړه کې د یو څیز محبت دي، د هغې دپاره به تکلیف برداشت کوې. خو دې خوا جمع مونځ ته سړی نه راځي. تاسو په ایمان ووایئ چا به چې چا سال جمع مونځ کړی لاس اوچت کړي، د شابه لاس اوچت کړي چا چې سار جمع مونځ کړي. نن جمعه روز وکړه مبارک آئیه روز وکړه. پیغمبر اسلام مبارک چې به نور راوخته د نور خاطر طرف نه نو د الله شکریا به ادا کړه، غم به ورسره و فکر به ورسره خدای قیامت را نشي. که نور دې طرف نه راووتو توبه بنده شو، غوره دا یاد ساتئ. که نور د دې طرف نه راوخت پیغمبر اسلام مبارک فرمایي که ته ډېرې وایې زما توبه ده، نه بس په دغې حال به اوس ستا ایمان او معامله ده په دغې حال به وي. که په هر حال کې وي نو ولې ته جمع مونځ نه کوو؟ څه چل جمع مونځ ولې نه کوئ؟ څه چل روژه کې چاته ټکټ میلاو شوی دی لکه پروانه چاله ورکړې چې دا جمع مونځونه هم پرېښودل. دا بزرګي او دا مسلماني سره په روژه کې ده بس. او دا راته ووایه چې د چا بخر وي د شپې په 2 بجې باندې دی وله که نه دی وله؟ دی وله که کوم سړی چې کاروباري سړی دی قصبګر دی نو هغه شپه ورځ په ځان یو کړي که نه یو کړی دا کار راته ولاړ دی چې دا ختمومه او بیا رانه کار غواړي نه شپه ورځ په ځان یو کړي که نه یو کړي شپې ته ګورې لکه تا ته که څوک ټلیفون وکړي د شپې په 2 بجې لکه موټر راوله او دغه شان ټیکسي ده نو دی به که نه به دی. او د جمع خبره پوهېږه به خبره به دغه شانتې معامله ده. مړه د خدای محبت زړه کې شته نه، که د الله محبت زړه کې راغی نو بیا به تاسو جمع مونځونو پابندي کوئ. چې ته د یو 100 روپو لپاره چې یو فاني څیز د امام غزالي رحمه الله ذکر کړي چې دنیا کې یو عیب هم نه وي، دا یو عیب بس دی که نه چې دا ستا د لاسو د وتو نه ده، لاس ته دې وځي پاتې کېږي نه، دا لوی عیب دی که نور عیبونه خو پرېږده. نو په دې چل که دا وخت موږ او تاسو تېرو که نه دا ګرانه ده او نه دې ته مسلماني ویلې کېږي. لږ د خدای خاطر وکړې، لږ احساس ځان کې پیدا کړې. لکه دا موږ خدای دې له رالېږلي چې په سړکونو به ګړي دې له موږ رالېږلي دي. ښځو ته هم وایم حیا او پرده څه شوه؟ د مسلمان د ښځې د هغې دا برقه به هم چا نه ښکلي دی. فاطمة الزهرا رنها وفات کي او ته وایي خپل خاوند ته دري صاحب ته وایي زما جنازه به هم د شپې وړې ورسېږي چې زما کفن څوک ویني، زما د جنازې کټ څوک ویني دي. پوهېږې به دې خبره به وایي هغې به د ړومبي شپې دا میاشت روغي ړومبی باندې وایي دغه شپه باندې به هغې میاشت ته نه کتل. وایي دې ته به ډېر خلک ګوري، د ډېر خلکو نظر به پرې پرېوځي په دې میاشت باندې. هغې به په دویمه درېمه باندې میاشت ته کتل. داسې حیا ناکې بیبیانې وي، داسې خلک اوس خو مړه دا څه دا ماشه ده، دا څه معامله تورو ده. نو کوشش پکار دی خدای بندګانو د الله سره خپل تعلق سم کړي. د خدای محبت چې زړه کې نه راغلی د دغې تنخوا او د دغې پټي دپاره خو بس شپه ورځ ستا په ځان یو کړي وي. جوماتونه شړ پراته دي، سهار چې راشي ته به که مقبرې ته رالم سهار چې جومات ته راشي که ته به که مقبرې ته دي په دې کلي کې یو کس نشته، بس ټول بس مړه پراته دي، بس مړه دي بس. او که د دنیا معامله شي بیا رسړې منډې وایي. اوس دا خبرې په تاسو انتهایي بدې لګي زما ده، خدای ګواه چې راباندې بدې لګي. خو زه به یې درته وایم چې ژوندی یم دا به وایم، حقیقت به درته بیانوم. که څوک خفګي و زه خوشحالېږي صاحبه په دې معاشرې باندې رحم وکړي، په دې خپلو بچو رحم وکړي، دین ته لږ اخلاق وښایه، دین ورته وښایه. کم از کم خبر وي چې کله د کور مشر ګډېږي نو کشر به هم ګډېږي که نه. داسې ده لکه کله چې ځي لکه د کور مشر څه وي ګډېږي نو کشر به څه لکه بس خبره ختمه شوه. نو چې ستا مشران ګډېږي خو بیا به ته هم ګډېږي نه. ستا مشران ته چې ښځې ګډېږي خو ته به هم ځان ته بیا ښځې ګډې په لار راځې کورونو ته راتلم په دې روډ جینکې هلکان راکوش یو بابال ته ولاړو هغه ملکان او بس هغه ورته ډول شروع کوس مړه نن دا ملکان دي. په دې به هم خلکو ډزې کړي، په دې به هم خلکو حقیقي او دیګونه پخ کړي چې ماله خدای زوی راکړي. جینکې ورته ولاړې او دې ورته ګډېږي. دا هم سړی دی لکه تاسو ته سړی وایي لکه چې ګډېږي. دا د چا کار دی دا ګډېدل؟ په ادبګرۍ
چې کومې جلاګانې هغې ځان له کاروبارونه کړو ځکه هغې شل ناست دي نو څوک یې بوزي را ګډاګانو له هر سړی اجلا شو هر سړی د ګډا چل زده کړی دی نو څه کوي په هغې باندې چې ډبګرېګاه دلته ډبګرې ده خلکو به هغه مخکې جلاګان راوستل موږ ته ویلې نه دي معلوم خو دغه لږ مشهور وو دغه ځای به خلکو جلاګان راوستل دغه لپاره نو د هغې څوک نه راولي په هغې څوک څه کوي نو هر سړی چې کوم دی نو بس هغه چل یې زده کړی دویمه دام بچي د دې نه خو مړه هغه میراث ښه دی تانوي صاحب رحمت الله علیه فرمایي چې د سړي یو بچی دی چې داسې بچي چې په سړکونو کې د ښځو نرو په منځ کې ګډېږي الله دې موږ تاسو په دې خبرو باندې عمل نصیب کړي نو کوشش پکار دی چې څنګه د دنیا لپاره به ځان عمر شپه یو کړي وي نه ګرمۍ ته ګورې نه یخنۍ ته ګورې نه خوب ته ګورې نه هېڅ ته نه ګورې د خدای بندګانو چې اذان وشو نو بیا تاسو ولې رستو رستو کېږئ تاسو ته دومره د خپل ضمیر نه ملامته کوي دا سپینګیرې ویله ته وروره موږ تار 5 کسانو جمع کړی دی څومره په شپېتو کورو کې صرف 5 کسان جومات ته راغلي وو او تاسو ته په دې نور وبا راغلی ده بس په دې کلي کې بس وبا راغلی ده او ټول ته مدې به مقبرې ته راغله داسې معامله ده جوماتونه نه مقبرې واپس تاسو جوړې کړي خدا دې دې ګناهونو وجه ده ښه د څه وجه ده ګناهونه چې کوئ نو دا معامله به وي الله دې د عمل کولو توفیق نصیب کړي نو پیغمبر اسلام مبارک فرمایلی دي جنت په مشقتونو کې ملاویږي او جهنم په خواهشاتو پوره کولو کې ملاویږي نو ځان چې خپله خوښه ده که د خواهشاتو پوره کولو خو لارې د جنت جهنم نیولې ده که نه د مشقتو د عبادت لارې ونیوله نو جنت لارې نیولې سیده به ځي الله دې د عمل کولو توفیق نصیب کړي واوړو الله موږ نه راضي شي څه چې موږ ورته موږ ته پرې عمل نه شي دعا وکړي الله د امت اصلاح وکړي نوجوانان زنانا خدای ته پکې حیا راولي موږ کې هم غیرت راولي خدای دې موږ صحیح غیرت راولي د دین او د اسلام غیرت ته الله به موږ تاسو کې راولي رب العالمین ټول امت مسلمه ته هدایت وکړي او دا کومه بدامني شروع ده بېحیایي شروع ده خدای دا ختمه کړي رب العالمین زموږ معاشره ټوله د بېحیا او د ګناهونو ډکه ده خدای دا معاشره پاکه کړي رب العالمین موږ ټول صحیح نیکان کړي د قرآن سره د دین سره الله تعلق پیدا کړي د دواړو جانو خیر او نصیب کې شر فساد نه مو ساتي وصلی الله تعالی